बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ګران محسنینو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خدای کی تاسو روغ جوړ د صحت په جامه کې او خوشاله ژوند ولرئ. ان شاء الله زموږ تاسو د حقوقي تجارت یا بزنس لا دویمه موضوع چې موږ په هغه باندې بحث کوو هغه قراردادونه دي او د قراردادونو انواع او قسمونه دي او د قراردادونو د یو صحیح قرارداد کې باید کوم نقاط په نظر کې ونیول شي، کومې نقطې باید په قرارداد کې وجود ولري، په دې باندې بحث کوو. So let us today we are discussing about the contracts, types of contracts and essential of valid contracts. So for that reasons hope that we all be very much careful to what we are studying that could be easily we could implement in the society for our betterness. So let us today we're defining about the contracts, that what is the contracts we define. It's differently defined by different scientists. So contract is defined as by a scientist, that is Pollack. His name is. He defined that every agreement in prose enforceable at law is a contract. Salmond is another scientist. He defined that a contract is an agreement creating, defining obligation, duty, responsibility between the parties. Sir William Anson defined that an agreement enforceable by law made between two or more persons by which rights are acquired by one or more to act or forbearance with passion on the part of the others. Or simply it's defined that an agreement which is enforceable by law. So a contract is an agreement made between two or more parties which the law will enforce. این قرارداد امو توافقی هستند. قرارداد یک نوع توافق موافقه توافقی هستند که قانون سرشان تطبیق نافذ می شود. Enforceable by law, it means that قانون سرش نافذ می شه، یعنی از لحاظ قانون هم شرایط قانونی در اوجا وضاحت واضح شده باشد و بالاخره اگر در چون قرارداد در بین طرفین میشه، تو پارتیز میشه، دو طرفین میشه یا از دو زیاد طرفین باشه در قرارداد، هر کدامش که تخطی و خلاف ورزی قرارداد میکند، در اینجا باز ما قانون سرشان میتونیم نافذ بکنیم. نو کله چې د دوه یا د دوه نه زیاتو انسانانو ترمنځ توافق رامنځته کیږي او بیا د دې توافق چې رامنځته شو او په دې باندې قانون هم نافذ کېدلی شي، قانون هم په تطبیق کېدلی شي، نو دغه د موږ قرارداد وایو. چې په قرارداد کې موږ تاسو مسؤلیتونه او وظایف د طرفین ترمنځ دا پکې تشریح کوو، دا پکې واضح کوو. نو ځکه وایي چې a contract is an agreement that is creating and defining obligations, duty and responsibility between the parties. د طرفین ترمنځ چې کوم مسؤلیتونه او کوم وظایف تشریح کیږي، واضح کیږي، نو همدغه ته موږ قرارداد یا کنټراکټس وایو. نو کنټراکټس دا چې موږ وایو چې an agreement enforceable by law is a contract. آیا دا هغه توافق چې موږ تاسو ترسره کیږي په قانون باندې چې کله قانون په هغه باندې نافذ کیږي is by law is a contract، آیا دا قرارداد دی؟ نو موږ داسې وایو چې کنټراکټ مساوي کیږي د اګریمنټ سره جمع enforceability چې قانون په هغه باندې نافذ شي، تطبیق شي، یا داسې ویلی شو چې اګریمنټ مساوي کیږي د offer plus acceptance. کله چې offer وشي او بل کس acceptance وکړي، نو یو offer کوي بل accept کوي، کله چې offer وشي او acceptance صورت ونیسي، نو دلته د دوه ترمنځ توافق رامنځته کیږي. او کله چې د دوه انسانانو ترمنځ توافق رامنځته شو، نو دلته موږ قرارداد. So contracts
definition of contracts, we define that every agreement in promise that is enforceable by law is called a contract. Now, what is promise? Promise shede, wada or tahut shede. A promise defined as when the person to whom the proposal is made and he signify his assent hereto, the proposal is said to be accepted. Or a proposal when accepted becomes a promise. When an agreement is an accepted proposal. کله چې یو چاله تجویز وشي وړاندیز وشي او هغه وړاندیز قبول کی نو دغه ته موږ بیا پروپوزل وایو دې ته موږ بیا پرومس وایو نو کله چې موږ تاسو قرارداد کوو د قرارداد کې موږ افر کوو یا وړاندیز کوو نو هغه طرف نه بل طرفین نه چې موږ ته کوم جواب راځي اکسپټنس راځي نو دغه ته موږ بیا پروپوزل وایو یا دې ته موږ پرومس وایو. So this is called what? A promise. For example, دلته موږ مثال په ټول کله موږ چې وایو چې په پروپوزلز کې یا په کنټراکټس کې موږ سره اګریمنت شته دی یعنی اګریمنت موږ سره شته دی نو موږ اګریمنت څه ته وایي an agreement enforceable by law is a contract. An agreement which is enforceable by law is a contract. نو کله چې موږ توافق تر سره کیږي د طرفینو ترمنځ او دغه باندې بیا قانون نافذ کیدی شي او قانون بیا په تطبیق کیدی شي همدغه ته موږ کنټراکټ وایو نو داس موږ ویل شو پاس موږ داس ویل شو چې کنټراکټ کنسیست اف two elements نو په قرارداد کې موږ سره دوه عنصر ډیر مهم دي چې یو په قرارداد کې به توافق صورت نیولې وي او دویم همدغه قرارداد چې موږ تاسو توافق د دوه طرفین ترمنځ توافق سره نیولې ده په توافق کړی ده سره همدغه قرارداد باندې باید قانون هم نافذ او تطبیق شي نو په قرارداد کې دغه دوه عنصر ډیر مهم دي چې یو اګریمنت ده بل انفورسبিলিټي بای لا ده. اوس راځو موږ اګریمنت څه ته وایي. Agreement تعریفو وایي every promise and set of promise forming the consideration for each other is an agreement. Yaway, when the person to whom the proposal or offer is made and he signify ya show his consent, he become agree upon it, the proposal is said to be accepted, and a proposal when accepted it becomes a promise. So a promise come into existence when one party makes a proposal to the other party, give permissions, therefore a contract is an agreement and an agreement is promised and a promise is an accepted proposals. نو کله چې پروموس کیږي وعده کیږي تعهد صورت نشي د دو هغه وخت دا د تعهد مې سره کله چې یو پارټي یا یو طرفین proposals وکي for one party proposal وکي second party ته او second party په هغه باندې رضایت وکي دلته یو contract of agreement راځي نو موږ وایو چې اګریمنت یا موافقه چې کله چې پروموس یا وعده ایکسپټ شوله نو دلته موږ سره اګریمنت راځي نو اګریمنت هغه وخت کې صورت نیسي کله چې موږ ته یو طرفین پروپوزل یا پروپوزل وکړي او بل طرفین بیا په دې کې acceptance وکړي. For example موږ مثال دی A offered to sell his car to B for 22 lakh Afghani or 20 lakh Afghani, whatever that is. یعنی A offer کوي چې خپل موټر خاص کی په B باندې په مثلا په 2 لک افغانۍ باندې B give acceptance. B دا قبلوي وخت کې چې B قبول کو د A offer قبول کو A د B offer قبول کو it is an agreement. نو دا یو توافق کېدل شي دا یو agreement کېدل شي. دا اګریمنت د موږ ولې چې په قرارداد کې دوه نقطې دي دوه مهم عناصر دي یو اګریمنت دی بل انفورسبিলিټي بای لا ده دویمه نقطه په مهم عنصر چې په قرارداد کې هغه انفورسبিলিټي ده یعنی قانون په دې باندې قرارداد باندې چې تاسو توافق ته نیولې په دې باندې قانون به تطبیق شي نو an agreement is enforceable if it is recognized by court. In order to be enforceable by law, the agreement must create legal obligation between the parties. Thus, the term agreement is wider than a contract.
all contracts are agreement but all agreements are not contracts. موږ وایو چې enforceability قانون هغه وخت نافذیدلی شي کله چې محکمه دغه قرارداد په رسمیت وپیژني، نو بیا تاسو په دې باندې قانون هم تطبیقولی شي. نو کله چې توافق صورت نشي دلته د طرفینو ترمنځ څه مکلفیتونه رامنځته کیږي، طرفینو ترمنځ چې دواړه طرف یا اطراف چې په دې قرارداد کې داخل دي باید هغه مکلفیتونه پوره کړي. څوک نه پوره کوي به قانون خلاف د قرارداد خلاف ورزي کیږي، نو تاسو بیا محکمې ته حاضر کېدلی شئ ځکه قانون په دې قرارداد باندې تاسو نافذولی شئ. تاسو ته کوم مشکل رسیدلی وي تاسو کولی شئ خپل مشکل د قانون د لارې نه حل کړئ. نو موږ دا وایو چې هر قرارداد اګریمنټ کېدلی شي خو هر یو اګریمنټ قرارداد نشي کېدلی. دلته موږ سره په 3 نوع اګریمنټس وجود لري. there are 3 types of agreements mainly. دلته ما 2 types راوړي دي خو mainly موږ 3 types لرو. یو ته موږ social agreements وایو، بل ته موږ legal agreements وایو، بل ته موږ domestic agreement وایو. So one is social agreement. Social agreements are not enforceable because they do not create legal obligation between the parties. In such agreement, the party do not intend to create legal relations. So social agreement is that agreement by which law is not enforceable. So it is not enforceable by law. If any of the party is receiving any damage or any parties between the parties, one party may be affected, one party may be the victim of that agreements. So you cannot implement the law on that because it's a social agreements. Then you social agreement دی ته وایو. For example موږ مثال ورته ورکو چې تاسو یو کس د ډوډۍ دپاره پارټي دپاره دعوت کوئ، مصرف کوئ. هغه کس وایي چې صحیح ده زه راځم ستاسو بیګا ته ستاسو دعوت ته راځم، ډوډۍ ته راځم، خو دا کس ډوډۍ ته رانغی، موافقه یې کړې ده، سوشل اګریمنټ یې کړی، خو تاسو تاوان وکړه د شپې رانغی ستاسو ډوډۍ ته، نو ستاسو مصارف بې ځایه لاړل مثال. نو تاسو اوس نشئ کولی چې په هغه باندې دعوه وکړئ چې مثلا ولې رانغلی ما ته مصارف راکړه. نو دا سوشل اګریمنټ ده، ځکه اټس ناٹ انفورسیبل بای لا، قانون په دې باندې ته نشي تطبیقولی. بل موږ سره لیګل اګریمنټس دي، یعنی لیګلز دي، قانوني توافق صورت نیسي بیا هغه د قرارداد بڼه غوره کوي. نو لیګل اګریمنټس are enforceable because they create legal obligation between the parties. In each agreement, the party intend to create legal relations. All business agreements or contracts as there is an intention to create legal obligation. څومره تجارتي موافقات چې صورت نیسي دا موږ سره کنټراکټ دی، ځکه په هغه کې طرفینو ته مکلفیتونه او مسؤلیتونه واضح شوي وي. نو دې ته موږ لیګل اګریمنټس وایو. که چېرته په ټولو تجارتي او سوداګریزو قراردادونو کې چې طرفینو ته کوم مسؤلیتونه واضح شوي وي او هر یو طرفین په دې کې تخطي کوي، سرغړونه کوي، نو قانون په دې باندې بیا تطبیق کېدلی شي. For example, A invite B to a dinner party, but B accept the invitation but does not attend. A cannot sue for damage. It is a social agreement. موږ چې A B ډوډۍ د ماښام ډوډۍ ته دعوت دی، B دعوت مني لیکن دعوت مني خو نه راځي. دلته A نشي کولی سو معنا مقدمه یا دعوه وکړي B په B باندې فار ډیمیج کوم نقصان چې A ته رسیدلی، ځکه دا سوشل اګریمنټ دی. همداسې A promise to sell his car to B. A موټر خرڅوي to B په B باندې، دا شون یو تجارتي مسله ده تشل مثلا 2 لک افغانۍ باندې. it is a legal agreement ځکه دلته د دې ترمنځ باندې توافق صورت نیسي. د موټر ترمنځ دلته لیکل کېږي په کاغذ په مخ باندې کې د موټر کې هر مشکل وي تاسو به مسؤلیت په غاړه اخلئ. دلته موږ دې ته څه وایو چې a legal agreement because it create legal obligation. دلته طرفینو ته دلته مسؤلیت راځي کېږي. نو دغه ته موږ لیګل اګریمنټ وایو. نو this agreement is a contract. نو دغه اګریمنټ بیا کېدلی شي کنټراکټ شي. دا چې اوس تا کور ته یو څوک دعوت کړی، مصرف دې کړی ده، دا یو سوشل اګریمنټ دی او دې باندې تاسو دعوه نشئ کولی د تاوان. ولې که موټر تاسو په یو چا خرڅوئ یا یو چا نه اخلئ، په خپل منځ کې تاسو مسؤلیتونه مکلفیتونه سره او وظایف سره تقسیموئ چې ته به څه کوې، زه به پیسې در کوم، ته به موټر راکړې،
زما پیسې مثلا په دې ټیم در کوم ستا موټر په دغه شکل ما سره یعنی شرایط رامنځته کیږي لیګل ابلیګیشن جوړیږي نو دا یو اګریمنت راځي دې ته موږ لیګل اګریمنټس وایو essential of valid contract په یو قرارداد کې کومې نقاط ډیر مهم دي چې باید موږ تاسو هغه په نظر کې ونیسو هغه ته موږ essential of valid contract یا قرارداد کې مهمه نقطې A valid contract is binding, compulsory and enforceable. In a valid contract, all the parties are legally bound to perform the contract. Thus, a contract can be enforced by either of the party. If one party refuses to perform the contract, the other party can enforce it through the court. To be enforceable, an agreement must possess the following essential of valid contracts. یو صحیح قرارداد لپاره کوم نقاط مهم دي نو کله چې موږ تاسو درست قرارداد صورت نشي نو دلته دواړه طرفین په دې مکلفیت دي چې دغه قرارداد ته دوی متحد اوسي او دغه قرارداد دواړه په ښه شکل سره دوی پر مخ بوځي که چېرته یو له طرفینو د قرارداد د تخطي کوي او مثلا په دې قرارداد کې کومې تعهدات صورت نیولې هغه سرته نه رسوي نو هغه بل طرف کولی شي چې په دې محکمې له ترونه په دې باندې دا قرارداد تطبیق کړي او که نه تطبیق کوي نو دی کولی شي خپل عوض یا خپل کوم جبران چې ته رسېدلی هغه دی ترلاسه کړي نو په یو قرارداد کې باید دغه لاندې لس نقطې ډېرې مهمې دي دا قرارداد کې دغه لس نقطې ډېرې مهمې دي نو all agreements or contracts if they are made by free consent permission of the parties competent to contract for a lawful consideration in with a lawful object and are not hereby expressly declared to be void where necessary the agreement must satisfy the requirements of law regarding writing attestations. So the essential of valid contracts are as follow لاندې دغه مهم نقاط دي د یو درست قرارداد لپاره اوله نقطه offer and acceptance باید وشيږي په قرارداد کې کله چې قرارداد صورت نیسي نو قرارداد کې اولنی شرط دا دی چې یو کس به پیشکش کوي تجویز وړاندیز به کوي بل کس به دا خبره څه کوي قبلوي offer and acceptance there should be two parties to an agreement one party making the offer and the other party is accepting this so for an agreement there must be a lawful offer by one party and lawful acceptance of that offer by the other party. The term lawful means that the offer and acceptance must satisfy the requirements of the contract aid. یعنی اول دا دی په قرارداد کې اول دا دی چې یو کس به پیشنهاد کوي او بل کس به قبلوي پیشنهاد خو دا پیشنهاد او acceptance به دواړه قانوني وي example مثال A offered to sell his cycle to B A غواړي خپل بایسکل خرڅ کړي په B باندې په 2000 افغانۍ this is an offer دا یو offer ده if B accepts که B چې دا accept کی this offer دا offer there is an acceptance نو دلته قبولي رامنځته کیږي نو یو کس غواړي A غواړي په B بایسکل خرڅ کړي په 2000 افغانۍ A offer کړي B accept کړي دا نو دلته قرارداد توافق صورت نیولې نو په قرارداد کې باید په زور په جبر په باندې باید صورت ونیسي او باید دا دلته یو کس offer وکړي بل باید acceptance وکړي دویم legal obligations کله چې قرارداد صورت نشي په قرارداد کې باید مونږه دواړه طرفین خپل مکلفیتونه او مسؤلیتونه باید وپیژني او وی باید دا تر سره کړي تر اخره ورسي نو دواړه دوی ته مسؤل دي چې دوی دا کانټراکټ تر اخره ورسي چې ته یو د دې څخه قرارداد فسخ کوي نو دی د قانوني لارنه بیا بل کس چې ورته صدمه رسیدلې ده کولی شي خپل جبران خساره کړي The parties to an agreement must create legal obligation. It means that if one party does not fulfill his or her promise, he or she will be liable for the breach of contract. It is presumed or supposed in commercial agreement that party aim to create legal relationships. Legal obligation باید پکې وشي یعنی د دوه طرفینو ترمنځ یو قانوني مکلفیتونه باید واضح شي چې ته یو د طرفین قرارداد کې تخطی کوي نو هغه به د قرارداد فسخ کوونکی طرف پیژندل کیږي نو بل کس کولی شي خپل خساره یا جبران چې رسیدلی ده ورته د محکمې ترونه هغه لاسته راوړي بل مثلا A offers to sell his watch to B for 200 Afghani B agree to buy it is a contract
as it creates legal obligations. ای غواړي خپل سات په بي باندې خرڅ کړي په 200 افغانۍ بیم غواړي چې دا واخلي دلته د دې ترمنځ باندې یو قرارداد رامنځته شو لیګل ابلیګیشن د دې ترمنځ راځي چې مثلا یو کس به پیسې ورکړي بل کس به سات اخلي او مطلب دا سات به جوړ وي پیسې به خپل ټیم ورکړي دې ته موږ وایو چې لیګل ابلیګیشن A husband promised to pay his wife an allowance of $30 every month. Later, the parties separated and the husband refused to pay. The wife's suit held that the wife was not entitled as an agreement did not create legal obligations. We خاوند خپل ښځې سره دا وعده کوي چې زه به تا ته هره میاشت $10 درکوم. وروسته د دې دواړو خاوند د ښځې ترمنځ جدایي رامنځته کېږي طلاق یا جدا کېږي او بل نه نو خاوند وایي ښځې ته چې زه روپۍ نه درکوم دلته ښځه په خاوند باندې دعوه کوي ولې دلته دا ښځه مستحق نه د پیسو نه ده ځکه چې دوی ترمنځ کوم لیګل اګریمنټ یا لیګل ابلیګیشن صورت نه دی ولی لیګل اګریمنټ صورت نه دی ولی فقط یو خبره ده شوې د دوی ترمنځ نو کله چې موږ وایو قرارداد کوو نو په قرارداد کې باید لیګل اګریمنټ او لیګل ابلیګیشن صورت ونیسي یعنې دواړو طرفین په دې باندې د مسؤلیت احساس وکړي همدارنګه دریم چې د lawful consideration دریمه نقطه په قرارداد کې چې دا هغه lawful considerations ده For a valid contract consideration should be lawful. Consideration is the price paid by one party for the promise of the other party. An agreement is enforceable only when both the party give and take something. That something given or taken is called considerations. Lawful consideration دا دی چې څوک تاسو کله چې تاسو یو چا سره توافق کوي په یو معامله کې قرارداد کوي نو په دې کې به طبعا یو طرف به یو شی او چاته ورکوي بل به اخلي نو که چېرته زه تا ته یو شی درکومه زما دپاره تا ته زه دا شی درکومه مثال زه موټر خرڅوم کمپیوټر خرڅوم دا کمپیوټر زما دپاره چې ده ستا دپاره یو کنسیډریشن ده ځکه چې ته ما د پیسې راکوې او زما دپاره پیسې کنسیډریشن دي او دغه باید جایز وي دا کوم شی چې تبادله کېږي نو مثلا موږ ته وایي چې A agreed to sell his house to B for 1 lakh افغاني A غواړي خپل کور په B باندې خرڅ کړي په 1 لک افغاني مثال یا 10 لک افغاني For A 1 million افغاني is یا 1 lakh افغاني is consideration and for B house is the consideration نو A چې کور خرڅوي هغه دپاره دغه 1 میلیون یا 1 لک افغاني یا 10 لک افغاني دغه consideration دی او B دپاره چې دا هغه کور به consideration ده ځکه چې دی ورته پیسې ورکوي بل څه د موږ سره په بل مثال ویلی شو موږ چې A promised B to get him a government job and B promised to pay 10,000 Afghani 1 lakh Afghani the agreement is invalid as the consideration is unlawful دلته دا قرارداد کې دا خبره غیر جایزه ناجایزه ده یعنی جایز نه ده قرارداد غلط دی ځکه A B ته وایي چې زه تا ته دولتي وظیفه درکومه خو د دې په مقابل کې B ورته وایي چې ته به ما ته 1 لک افغانۍ راکړې چون دا اګریمنټ چې صورت نیولی ده دا باطل دی فاسق دی ځکه دا کار غلط دی unlawful دی یعنی د پیسو په مقابل کې دولتي وظیفه ورکول دي نو د رزوټه of the consideration is unlawful نو تاسو باید متوجه اوسئ په قرارداد کې چې تاسو give or takes وي یو شی یو کس یو سیس خبر کوي بل یو دغه په مقابل کې یو شی ترې اخلي دغه دواړه باید lawful جایز وي capacity of party ظرفیت د طرفینو کله چې استعداد د طرفینو قابلیت د طرفینو یعنی کله چې قرارداد صورت نیسي دلته باید موږ تاسو طرفینو ته وګورو چې دا دواړه طرف ظرفیت د قرارداد لري قابلیت استعداد د لري او کنه an agreement is enforceable if it is made by parties who are competent to contract to be competent to contract it is essential that the parties are of the age of majority have sound mind and are not disqualified from contracting by law so contracting by a person of unsound mind is void ab initio from the beginning نو کله چې تاسو قرارداد یو چا سره کوي نو تاسو باید استعداد د قرارداد د طرفینو استعداد باید وګورئ ظرفیت یعنی هغه سړی باید عاقل وي دماغي مشکل ونه لري عصبي مشکل ونه لري قانوني عمر چې د یو قانوني عمر پوره کړی وي یعنی مثلا ماشوم نه وي د ماشوم سره قرارداد کول غلط دی د یو هغه انسان چې فکری دماغي مشکل لري
هغه سره قرارداد کول چې دا هم غلط دی. نو تاسو په قرارداد کې به دا وګورئ چې په قرارداد کې قرارداد چا سره شوی، capacity of parties به تاسو وګورئ. موږ وایو چې a person of unsound mind agreed to sell his house to S for 20 lakh Afghani. It is not valid contract because M is not competent to contracts. M چې دا دماغي مشکل لري خپل کور خرڅي په اس باندې، نو دلته دا قرارداد درست نه دی ځکه قرارداد دی او د چا سره صورت نیولې چې هغه دماغي مشکل لري. age 20 promised to sell his car to B for 30 lakh Afghan 3 lakh Afghani. It is a valid contract because A is competent to contracts. دلته د A عمر چې دا شل کلن دی واړي خپل موټر په B باندې خرڅ کړي، نو دلته دا قرارداد درست دی ځکه capacity of party قرارداد د ماشوم نه دی ځکه تلس کلنې پورې موږ یو شخص په ماشوموالي کې راوړو تلس نو چې جګ شي نو قانوني عمر پوره کیږي، نو دا قرارداد درست دی. که چېرته د سړي عمر کم یو قرارداد صورت نیولې وي دا قرارداد بیا فسخه کیږي. free consent نو کله چې قرارداد صورت نشي د دواړو طرفینو ترمنځ باید په آزاده باندې د خپل رضایت خودلې وي، یعنی حضور پې نه وي راوړل شوی. So for a valid contract it is essential that the consent, your permission of a party must be free. Consent is free when it is not obtained by force, unwanted influence, fraud, misinterpretations or mistake. If the consent of either the party is not free, the agreement cannot become a contract. نو کله چې قرارداد صورت نیسي د قرارداد د طرفینو ترمنځ باید په زور نه وي شوی، په چل فرید نه وي شوی، په دوکه نه وي شوی، په غلطي نه شوی، بلکې د دواړو طرفینو ترمنځ دا قرارداد باید په آزاده رضایت سره شوی، د دواړو طرفینو راضي وو په دې قرارداد باندې. نو فری کنزنت دا پنځم شرط دی په قرارداد کې، که چېرته په زور شوی قرارداد درست نه دی. مثلا A compels force B to enter into a contract at a gunpoint. It is not a valid contract and the consent of B is not free. A مجبوره کوي B په فشار راوړي په B باندې د اصلحې په زور باندې B ته وایي چې تومانچه ورته نیولې وایي چې ما سره دا قرارداد امضا کړه، دلته دا قرارداد په زور باندې امضا شوی دا په زور باندې شوی دا قرارداد درست نه دی. موږ دا ویل چې قرارداد کې باید رضایت د طرفین اوسي. بل lawful objects کله چې موږ قرارداد کوو په قرارداد کې په شی باندې قرارداد صورت شي هغه باید جایز وي، حلال وي، قانوني وي، هغه جنس باندې چې موږ فیصله کوي. دا غیر قانوني شی وي د قانون د لحاظ هغه منع وي په قانون کې په هغه باندې قرارداد کول دا درست نه دی. No, it is necessary that agreement is made for a lawful object. The object of agreement must not be fraudulent, it should not be illegal, it should not be immoral, it should not be opposed to public policy which imply injury to the person or property of another. So every agreement with unlawful objects or consideration is illegal and therefore it's void. نو هر قرارداد چې صورت نشي دا د یو جایز د یو قانوني جنس په مقابل کې باید صورت ونشي، که غیر قانوني وي او غیر اخلاقي وي او په دوکه باندې شوی وي او هغه کې د انسانانو ته صدمه پکې رسېدلې وي یا رسېږي، نو داسې چیز باندې قرارداد توافق ته رسېدل غلط دی. مثلا A promised to pay 5,000 Afghani if B beats C. The agreement is illegal as the object is unlawful. A وایي B ته چې تا ته زه 50,000 روپۍ درکوم، که چېرته تا C ته که چېرته تا B ته وایي که چېرته تا C ته شکست ورکړي، دلته یو شرط تړل دی چې دا یو غیر قانوني کار دی، دا صحیح نه دی. همداسې بل مثال دی وایي A hire a house to use for gambling. A یو کور نیسي په کرایه باندې د قمار دپاره. The object of the agreement is unlawful. دلته دا کور چې تاسو نیولی د قمار دپاره دا غیر قانوني ده ځکه د قمار صورت نیسي. So the agreement is illegal. دا توافق چې صورت نیولی دا غیر قانوني ده and void او دا agreement فاسخ دی. بل کله چې موږ قرارداد کوو writing and registration قرارداد باید ولیکل شي، راجستر شي، دا باید سټمپ شي، په دې کې باید شاهدان اوسېږي، دې کې باید هر څه چیزونه باید پکې واضح شي وي. A contract may be oral or in writing. It is preferable that the contract should be in writing. بهتره دا ده چې قراردادونه ټول ولیکل شي. oral هم شته دی خو بهتره دا ده چې
ولیکل شي ځکه قانون بیا ترجیح قرارداد ته ورکول کېږي چې هغه لیکل شوی وي. It is easy to prove in court. په محکمه کې بیا دا موږ ثبت کولی شو چې لیکل شوی وي. If required by law, a particular contract must be in writing. It should be signed, it should be attested by the witness, and it should be registered. Like, for example, sale and mortgage of land. چې تاسو ځمکه خرڅوئ یا تاسو ځمکه ګرو کوئ باید په دې کې شاهدان وشي، امضا د شاهدانو وشي، دا باید تایید شوي وي، دا باید لیکل شوي وي. که چېرته کوم مشکل پیدا کېږي نو تاسو د دغه قرارداد په موجودیت چې لیکل شوی دی د قانون د محکمې په باندې خپل کولی شي خپل حق لاسته راوړئ. مثال X verbally promised to sell his book to Y for 200 Afghani. It is a valid contract because the law does not require to be in writing. و X Y شفاهي شو ورسره په Y باندې کتاب خرڅي په 200 افغاني. دا یو درست قرارداد دی ځکه دلته الله قانون دی 200 روپۍ ته ضرور نه دی چې دا 200 روپۍ دا دی ولیکل شي. A verbally promised to sell his house to B. It is not a valid contract because the law requires it to be in writing. قانون دا وایي کله چې تاسو کور خرڅوئ تاسو باید قرارداد وکړئ، توافق ته سره ورسیږئ، لیکل سره وکړئ. که چېرته لیکل نه وي شوی په داسې غټو تجارتي معاملاتو کې نو دا غلط دی. Certainty of terms. کوم دلته شرایط څه شی وي باید قرارداد کې terms باید معلوم وي، شرایط معلوم وي. According to section 29 agreement, the meaning of which is not certain or capable of being made certain or void. The terms of an agreement must be clear, complete, and certain. If the terms are uncertain, the agreement is void. نو کله چې قرارداد صورت نشي په قرارداد کې باید ټول شرایط واضح وي، مکمل وي، معلوم وي. او که چېرته په اګریمنټ کې چې توافق نیولی وي شرایط پکې واضح نه وي، معلوم نه وي، مکمل نه وي، نو دا قرارداد او دغه اګریمنټ توافق چې دا وید ده، دا باطل دی. همدارنګه موږ مثال ورته ورکوو چې A promised to sell 20 books to B without specifying their title. The agreement is void because the terms are not clear. A غواړي چې 10 کتابونه په B باندې خرڅ کړي، خو د کتابونو نوعیت نه دی معلوم چې کوم نوع کتابونه دي، د کتابونو ټایټل عنوان هم نه دی معلوم، نو دا اګریمنټ چې دا باطل دی، فسخ دی. موږ ویل چې شرایط په قرارداد کې باید کوم شی چې تاسو خرڅوئ هغه نوعیت او کیفیت باید معلوم اوسیږي. همدارنګه possibility of performance، امکان د دې ولري چې دا کوم قرارداد تاسو کوئ دا قرارداد قابل د اجرا وي، امکان د اجرا کېدو د تر سره کېدو ولري، داسې نه وي چې صرف عامه خبرې وي، هوایي خبرې وي. A valid contract must be capable of being performed. An agreement to do an impossible act is void. If the act is legally or physically impossible to perform, the agreement cannot be enforced by law. هر قرارداد چې ترسره کېږي باید په فزیکي شکل سره دا باید قابل د اجرا وي، او که چېرته دا په فزیکي شکل سره قابل د اجرا نه وي او د دې کېدل ډېر سخت کېدونکی امکان ونه لري نو دا قرارداد چې دی یا دا اګریمنټ چې دی امپاسبل دی. مثال A agree with B to discover a treasure by magic. The agreement is not enforceable. A د B سره دا توافق کوي چې زه تا ته یو خزانه په جادو باندې پیدا کوم، نو دا چې دی امپاسبل دی، performance ته دی مشکل دی، نو this agreement is not enforceable. A agree with B to put life into B's dead brother. The agreement is wise as it is impossible to perform. A ته توافق کوي د B سره چې د B A agree with B to put lives into B's dead brother. The agreement is void as it is impossible to perform. The last point is the contract should be expressly declared. The agreement must not be one of those agreements which have been expressly declared to be void by the law. So section 24 and 30 of the law explain certain agreements which have been expressly declared to be void. Agreement in restraint, command of trade and gamble are expressly declared. So whenever we are
an agreement should not be explicitly declared void. If you come to the example regarding this, the last point of the contracts, a promise to close his business on the promise of A promised to close his business on the promise of B to pay him 20 lakh Afghani is a void agreement because it is in restraint of a trade. A promised to pay 20,000 Afghani to B if France wins the football final. The agreement is void because a figuring agreement is taking place here. No, د شرط په بنیاد باندې چې کله تاسو یو کار تر سره کوئ نو داسې قرارداد بیا درست نه دی د شرط په بنیاد باندې. مثال ای وعده کوي د بي سره چې تا ته به زه 2000 افغانۍ در کوم که چېرته مثلا د فرانسې فوټبال ټیم فاینل وګټه، نو دغه قرارداد چې ده دا ویډ د باطل دی، ځکه دلته مسله شرط توافق په شرط باندې توافق صورت نیولی ده. نو مونږ وایو چې کله تاسو قرارداد کوئ د یو چا سره دغه 10 نقطې باید په نظر کې ونیسئ. که چېرته د دې 10 نقاطو څخه هم یو نقطه موجوده نه وي نو قرارداد زموږ او تاسو د قانون له لحاظه غلط دی او بیا فسخه کېدلو وړ دی او تاسو نشئ کولی چې مثلا که طرفینو ته بیا په داسې یو نادرست قرارداد باندې چې شرایط پکې نه وي پوره شوي او طرفین غواړي چې کوم طرف ته پکې نقصان رسېدلی ده هغه نقصان لاس ته راوړي جبران یې وشي او دی محکمې ته لاړ چې په هغه کس باندې دعوه وکړي نو قرارداد غوښتل کېږي. قرارداد شرایط ټول پکې کتل کېږي. که چېرته قرارداد د اصولو مطابق شوی وي نو متضرر شخص ته به خپل حق ورکول کېږي او که د اصولو مطابق نه وي شوی نو متضرر حق ته بیا شخص نشي کولی خپله خساره جبران خپله کوم جبران چې د هغه خساره چې ورته رسېدلې هغه جبران کړي. نو دا زموږ د نن ورځې درس و. انشاءالله تر بیا پورې چې بل لیکچر ته راځو په الله مو سپارم. که کوم مشکل سوال سره مخ کېږئ د واټساپ شمېره مې تاسو ته په اول سلایډ کې اچولې ده، کولی شئ تاسو د هغه لارې نه ما سره به تماس کړئ تر څو موږ مشکل حل شي. انشاءالله دا په غیر حضوري شکل سره د حقوقي تجارت مضمون لږ مشکل دی ځکه سوال او ځواب مهم دی. دلته نظریات باید مطرح شي یو بل سره. نو انشاءالله کله چې حضوري صنفونه شروع شو بیا به موږ تاسو په بحث کوو په دې باندې هر څه به په اسانۍ سره انشاءالله موږ تاسو زده کوو. تر بیا مو په الله سپارم. ښې چارې مخ ته مخه شئ.